جانانه تور وی لونګین خانه و سکندر له السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو ورور ستاسو ملګری ابراهیم تاج یم. دا مهال ستاسو سره بالکل د شارجې نه شارجه کې مدام کنه مدام نه در سره نیغ په نیغه باندې یم. راغلی و د شفیع بای ځای ته. ډېره زیاته مننه کوو. د روټۍ څه پروګرام مې را جوړ کړی و، نو د دغه روټۍ د دې ځای کې د پخلي د مسافرو حالات او واقعات دا هم تاسو ته ښیم چې دوی څنګه پخلی کوي، په څه څیز باندې پخلی کوي. خو د هغې نه مخکې زه د شفیع بای ډېره زیاته مننه کوم چې راویغوښتو خپل ځای ته او دغه مېلمستیا دغه شپې راته را جوړه کړه. نو ډېره زیاته مننه کوم د ده او امید ساتم، هیله ساتم چې د راغلو هرو پښتنو مېلمنو همدغه شانتې همدغه رنګې مېلمستیا وکړي. شفیع بای ډېره زیاته مننه کوم ستاسو. تاسو مننه کوم جي په دومره لنډ تنګ وخت کې تاسو زموږ سره دومره ټیم موږ له راکړو او بس داسې ده چې دلته دوبۍ کې ټول ملګري بیزي او ستاسو د پښتنو له دومره دروندوالی ورکول د هغه ځای نه راتله دوی خواته دا هم زموږ لپاره یو دوی فخر دی او موږ په دې باندې ویاړ کوو. ډېره زیاته مننه. دا و شفیع بای. دې نه علاوه زموږ سره دا مهال نور هم بلا مسافر ناست دي، خو که د ټولو سره خبرې کوو نو دا به زموږ لپاره لږه ګرانه شي. دا ویډیو به هم ډېره زیاته اوږده شي. خو تاسو ته زه د دې ځای کې دا پخلی دا حساب کتاب هم یو ټک ټک ښیم چې دا وګورو د خیره سره بیا به واپس راځو او اجازه او بخښنه به غواړو. هغلته کې به وځمه صحیح ده. وطن خو ستا دی پکې اوسه، وطن خو ستا دی پکې اوسه، زه مسافر د بل وطن سبا بسم او مسافر مه وژنې خاونده، مسافر مه وژنې خاونده، زن کدن کې د وطن ارمان کوي ډېر او وطن مې ستا د غمه پرېښو، وطن مې ستا د غمه پرېښو او د ډوډۍ غمه د یارۍ دې وسته. واه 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 ډېر ښه. او څوک په رضا د ملکه نه ځي، څوک په رضا د ملکه نه ځي، یا ډېر غریب شي یا د یار د غم ځي.
بغیر د یاره نوي په قلاره ماښامي سړی وژني قسم دی بې یاره ماښامي زه او مازدیګر اوف څومره لویه فاصله ده مزدور یمه راځي په ما په لاره ماښامي جانان چې تور دی زما رور دی چې چاته اور دی ماته شین په خندا شینه جانانه تور صدر په سر کا ځان مراور که چې جرګې درولېږم ارمان به وکې وخت به تېر وي وایي د چا به هېر وي زما یاد بیا وختونه زړه مې ټول به کلي ته ځي اوس زړه مې سینه کې په ټوپونو شي درزه وباسي دا ستا خواږه خواږه کاته به رانڅه وباسي مونږ خو ټول عمر خدمت ته دې خانانو کړ نن مې د کلي نه اخر په څه ګناه وباسي